سلامونه من قدرمنو دوستانو راز پروگرامینګ ستونو دوه ویشتم لیکچر است چل کې د اپریټرز په د ډولونه وایي د لاجیکل اپریټرز په اړه باندې خبرې کوو یو مشکل تاسو ډېر ورسره مخ کېږي او ستونزه مو ماته مسیج کوي هغه ده چې تاسو د سیمټي په واسطه باندې یو پات نشئ سیټ کولی نو ستاسو طریقه څه ده په هر ځای کې تاسو کود لیکنه کوئ هماغه فولډر باندې مثلا زه غواړم په ډیسکټاپ باندې کوم فولډر دغه فولډر اوپن کوم دلته راځم مثلا دا فولډر اوپن مې کوم له څخه وروسته دا فایلز دي دلته تاسو راشئ په ځای ولیکئ سیو دي له څخه وروسته به کلیک کړئ کله مو چې دا کار وکړو نو په ځای کې ولیکئ کوډ ډاټ یعنی په همدغه لوکیشن باندې په همدغه فایل باندې یو جوسلو کوډ ما ته اوپن کړئ له څخه وروسته کړئ انټر پریس کړئ او اوتوماتیک تاسو ته ویژوال ستوډیو کوډ اوپن شي تاسګوره امارک فایل سنتمته یو ستو کوډ کې اوپن کړئ دا کولای شم چې تاسو هر یو فایل مثلا ایډیټ کوم یا هم نوې فایل ماستر وړم دا یو نوې فایل ماستر وړم نو مرته ورکو لاجیکل اپریټرز ډاٹ سی انټر پریس کو نو دا فایل د نوم سره په دې کوس د لاجیکل اپریټرز کوم دی لاجیکل اپریټرز او دا نن څه لري کې منطقي عمل کول یعنی په منطقي ډول سره یو څو کنډیشن سره یو ځای کوي زه وایم کچيري د یو نفر ایج مساوي څو سره یا مثلا د یو نفر ایج د اتر او د همدر نفر جندر هم مساوي میل سره دغه څه ورسته دي د نفر ته یو سپیسیفیک کړنه ترسره شي یو خاص عمل ترسره شي صحیح ده نو ځوان د نفر ته یو ځانګړې کړنه ترسره شي هغه کړنه موږ تاسو په دې ځای کې ورته مشخص کړو یعنی چې له یو شرط څخه زیات شرط نه موږ تاسو لاجیکلی سره کمباین کړو په منطقي ډول سره سره یو ځای کړو او دغه لپاره یو ځانګړی آوټپوټ موږ غواړو چې ښکاره کړو یو ځانګړی ریزلټ ښکاره کړو دا موږ تاسو د لاجیکل اپریټرز مرسته باندې دا کړنه ترسره کولی شو صحیح ده دا لاجیکل اپریټرز شو اوس لاجیکل اپریټرز کوم ډولونه لري لومړی چې دا اینډ لاجیکل اپریټر ده شروعونی ډبل اینډ ساین ده دویم چې دا اور لاجیکل اپریټر ده صحیح ده دای فورمول ده او دریم هم چې دا نات لاجیکل اپریټر ده چې دا یو بخې هغه علامه ده هغه نښه یې دغه اپریټر دی صحیح د اند لاجیکل هغه دپاره اپریټر کوم ده عمل کوونکی کوم ده دا ده او د اور لپاره دا او د نښ دپاره هم دا هغه عمل کوونکی ده هغه نښه یې دغه اپریټر دی اوس راځو کله چې موږ وغواړو چې له یو څخه زیات شرطونه په یو وخت کې باید صحیح شي لکه مخکې چې ما وویل چې د یو نفر ایج هم باید اتل شي او جندر یې هم باید یعنی څو شرطونه په یو وخت کې وایي چې کله چې موږ دا سره وغواړو یو څه زیات شرطونه باید ټول صحیح شي تر څو یو کړنه ترسره شي چې کله وایي چې نه ایج اتل شي راځم وایي اف کچیت ایج وریبل لوی وي دتر څخه د غیر خبرو څخه دی په دې باندې کې یو کړنه ورته کوي چې دا کړنه دې ترسره شي صحیح په دې شنو سره اما زه وایم نه باید څو کنډیشن ته صحیح شي یو څه زیات کنډیشن دی موږ راځو کوم اپریټر څخه استفاده کوو دا که چیرې ته انجی دا تر او جندر یې هم مساوي شي سره په میل سره مثلا این مو د میل لپاره کوي د دې څخه وروسته دا کومه ترسره یعنی دوه شرطونه مو سره کمباین کړ لاجیکلی سره وصل کړ که چیرې اوس دواړه صحیح کیږي نو دا کړنه به ترسره کړي که چیرې یو هم غلطیږي دا کړنه نشي ترسره کیدلی دا باید نه که په سترو کنډیشنونو کې یو هم غلط شو او ان اپریټر مو استفاده کړی نو دا باندې نه که نه نوي کنډیشن نه صحیح وي یو کنډیشن غلط شي او د اینډ اپریټر په واسطه باندې اوس سره ځای کړی وي نو باندې نه سم او بل چې دا اور لاجیکل اپریټر ده د اور لاجیکل اپریټر مو استفاده باندې بیا موږ تاسو څو کنډیشن نو سره ځای کوو اما سره زوایم که چیرته ایج لاټرس یا and
طيب شو سرا تميس اس ادو گیس فرق بدی کی کچھ تا ایج اتر سوسی گی یا ہم جنگر میں سوسی کیو کنڈیشن ہم سی شو باڈی سند کی لسٹ کی دی یعنی کچھ تا بو بھی کی کا ایج لوری اسی دا تل سخا یا ہم دور جنگر مساوی بشی سرا من بند تو موتا سو بیه دبر مساوی سخا استفاده تو پریزا کم سی تیوری دست داشته کانزرس میوم سعی کنم سامر نو یا هم جندار مسایی نیست نو دبادی دیگه شوشی دبادی که داشته یو خودی کنه که او یو چلی که یا پرنتیپس استفاده که او یا کمبل آجی کی استفاده که او پتی حالات کی چیره ایج داده است خوبی میشه یا هم جندار مسایی میسه یو کاندیشن هم سعی شو اتمام بادی یعنی کسی تم کو تسل کنڈیشن استفاده کو سل کنڈیشن جوڑی کو او پتول کی اور استفاده کو اور لاجیکل اپریٹر نو کسی یو کنڈیشن ہم سے ایک بڑی خدمات کی دائر اس سر فرق دا دے اینڈ سر فرق دا نن سخی کارا کی گی زوائم کچی ری دے یو نفر سین لا تلا سخلوی ہو سی گی او جنسیاتی هم میل ہو سی گی او پدر ایم سن کی هم ہو سی گی او مثلا فیصدی هم پینزش پیتا ورسیگی یعنی چو کندیشن نوائیم او ورسر وائیم اینڈ وائیم یعنی دا مانا چکا طول شرطونا سیگی ورسیگی نو درکنن ایز اکسار اچھی اما بل حالت رزو تو اینکه چیتا دیو نفر جندر میل ورسیگی یا دایم اوروی یا سین یا تلسی یا مثلا کنبل چی یا بل چی نو یا چی استفاده که دا مانا چی یو کندیشن هم سیشو نو دا اور لاجیکل اپریٹر استفاده کرو او آخری چی داغا بیا ناٹ لاجیکل اپریٹر ناٹ دا دره اندا دا بیا ریورس آغا مدد کری مثلا زو آئی که کشیر تا جندر نئی مساوی چی سرا پا میل سرا که جندر نئی مساوی پا میل سرا پا ایم سرا نو دا کلان ایم سرا شی پا دیان ات که داغا بکران اپا کم آگه دسرا که کلا چه جندر فیمیل مسیم یعنی میل لیو not equal ندارم سرا reverse نتیجه خیلی اوز نوانه ما کچیره جندر نئی مساوی پا میل سرا دست هم لیکرایشن چیره بزایو لیکرم ایف کچیر تا جندر مساوی سرا سینی سرا اوز دا ایف او دا ایف بیو دا کنگان دست رکلی اما یو دیبال معکوس دی زوان کچیر تا جندر میل لیوی اتمین شی فیمیل بیو یا مثلا کستم یا مثلا کنبل اگه یک کستم جندر بیو یا با فیمیلی اما کولی شو که دی شکل سره یه همونی کو یعنی دا من جندر میل نی نیچه میل نی یا فیمیلی یا با کستم یا با کنبل جندر ایسه نو دا دیمو سرا نات را جرد کرده نو کسا جونی سرا هش انکلود ستیدیو دا تیج مین فنکشن لیکو دا ایت خوش دا اما اولی بل ناخلو انتیجر ایج او بل اولی بل اخلو او باقی دا انتیجر دا او بل اولی بل اخلو کاریکتر جندر اس وائجی پرینٹیف انتر دا ایج جندر ایم فار زکه موږ یو حرف اخلو چې موږ کاراکټر اخیستی سی دا صرف یو حرف ذخیره کولی شي راجو د سکنې په لاره یاخلو پرسن بی اند پرسن سی لومړی ایج اخلو په ایج ولیبل کې سو کړو ادرس اف ای او دغې څخه وروسته ادرس اف جندر ولیبل په جندر کله مو چې دا کار وکړو اوس راځو کنډیشن چیک کړو وایو که چېرته ایج ولیبل لوی اوسی که دا طرف سخه این او چه اوسی جندر هم مساوی بشی در ایم سر بکنی که لوی ایم سر یعنی می اوسی نوته مسیش کرده کلی پرینتیز یو آر ایتین اند می دا مسیش کرده کلی یعنی دوار کندیشن مسیش کلی ایکس دی که چه تا ایج لوی دا طرف سخه اور جندر
savings, she said. But it's most of the conversation that I keep. Most of the way to put in this. You are 18 and. Sorry, or. The second word is sorry. You are 18 or. Thank you.